او کوشش کوي د علم په مجالسو کې د ګډون او د زده کړې دا وخت دا موقع دا بیا نه راځي او موږ عجیبه خلک یو جاړو په هغه عالم پسې چې کوم څه شي لاړ شي هغه ژوندی هغه لا شتي وروسته به جاړو که نه ژوندی لا څه دی شتي وروسته به په ده پسې هم جاړو نظمونه به جوړو کله به د منبر تصویر نشر کوو کله به بیا د جومات تصویر نشر کوو کله به بیا وایو چې منبر چغې وایي کله به وایو چې جومات جاړي دا به وروسته وایو که نه نه وروسته څه نه وی منم دا چې عالم لاړ موږ به خفه کېږو موږ به دا وایو چې منبر یې خالي پاتې شو ده خو د هر څه کېدو نه مخکې د دې عالم د علم نه فایده ولې نه اخلو او څه دې خیال دی یو سړی دی هغه د یو عالم د علم نه ښه فایده اخیستې ده او هغه عالم مړ شو خفه به لازم به خفه یو ښه ډېر به خفه وي ځکه چې ډېر څه یې زده کړي یو هغه دی چې هغه د سره د علم نه څه فایده ده نه و اخیستې نو یو هغه بدبخته ته وګوره لویه موقع ترې لاړه که نه لویه موقع ترې لاړه تاسو سره پته شتي ده کوم علما چې او تکړه طلبة العلم د علم چې زده کوي د دوی یو شوق وي هغه شوق څه لکه اوس هم زما سره واټساپ کې د بعضو عربو علماو او ملګرو چې موږ یو ځای سبقونه ویلي موږ ګروپ ته په دې کې دوی هغه کم که چېرته څوک پکې یو مشر عالم پیدا کړي نو بیا په ګروپ کې میسیج وکړي وایي پلاني ځای کې یو عالم دی ډېر مشر سړی دی بس بیا ټیم کېږي پلاني ورځ پلاني ټیم سهار مانځه نه بعد یا مازدیګر یا بل څه ټیم خواله به یې شو صحیح شو د خواله تلو کې څه فایده ده نه په لږ ساعت کې څه نه زده کړي چې دا شرف او عزت ماله راکړي چې د دومره مشر عالم په مجلس کې زه ناست وم د هغه نه ما یو ټکی دوه زده کړي دي دا شرف او عزت دی ځکه چې اوس مثال کې د عالم مثال کې د اتیا کالو دی بل داسې سړی د کوم ځای نه ته راولي چې هغه سره د اتیا کالو تجربه او علم وي خو یو دی چې خاورو کې کېښود بیا چې بل راځي او کله به راځي او څنګه به راځي او پته نه چې ته به ورسره میلاوېدی شې او که نه ډېرې خبرې دي نو د علم د مجالسو نه فایده اخلئ کوم چې ژوندي علما دي د هغوی قدر کوئ او انتظار د دې مه کوئ چې را ژوندی به مړ شي بیا به یې زه قدر کوم نه د اوس دی قدر وکړه او موږ چې کله عالم مړ شي دا وایو د ژوندو قدر کوو ډز بل پکې مړ شي هغه هم په دغه ژوندو کې چې موږ یې قدر یې کړي قدر یې ونه کړو بیا به هغه پسې جاړي بیا به بلي بیا به بلي بیا به بلي دا کېدی نه شي چې یو عالم تا ته همیشه لپاره په منبر پاتې شي یو ورځ به دی ځي او که څوک په منبر باندې پاتې کېدی پیغمبر صلی الله علیه وسلم به پاتې شي د هغه منبر هم خالي پاتې شي بیا ابوبکر صدیق راغی هغه منبر د هغه نه هم خالي پاتې شو دا منبرونه دا محرابونه دا به زموږ نه مې ورځ پاتې شي د هغې نه مخکې چې دا ځایونه خالي پاتې شي او د ځینو علماو استادان لاړ شي او پوه خلک ترې لاړ شي د هغې نه مخکې د دې نه فایده اخیسته پکار د دې علماو سره رابطې د دوی نه تپوسونه د دوی قدر د دوی احترام د دوی سره محبت چې په زړه کې د ارمانونه پاتې نه شي نو بیا به خفه به دغې چې استاد رانلاړ ما ته ډېر څه زده کړ خو چې ورسره دا ارمان چې ما ته څه زده کړی او ما څه اورېدلی او زه یې خواله ورغلی او ما یې قدر کړی او ما یې تپوس کړی او ما یې احترام کړی د هغې نه مخکې د دې علم د مجالسو نه فایدې والی ډېر به پسې وژاړي ډېر او معاذ بن جبل رضی الله عنه پیژنې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی زما په امت کې حلال او حرام د معاذ بن جبل په شان څوک نه پیژني پنځه د امت په لوی علماو کې دی دغه لوی عالم چې کله وفات کېدو وی زه جاړم په هغه مجالسو پسې او په هغه بیټکونو پسې او په هغه ناستو پسې چې موږ به زنګنان مات کړي و علماو ته به ناست ځکه چې دا بیا په جنت کې هم نشته
دا به په جنت کې هم نشي. د دې خوند مزه دلته ده. نو که د دې نه د خوند واخیستو د دې ناشنا کیفیت یي، ناشنا روحانیت یې به دی که نه یي پکې. د زړه سکون دلته یي. که خبره مې غلطه ده؟ تاسو ته به زړه سکون راشي؟ دلته د زړه سکون دی، دلته خوشحالي د دنیا او د آخرت، دلته تجارت د الله سره ده، دلته د الله او د الله د پیغمبر خبره ده، دلته خبره د آخرت، دلته خبره د جنت ده، دلته خبره د الله نه د یری ده، دلته خبره د ثواب د ګټلو ده، دلته خبره د برکت د حاصلولو ده. دته ته بل کوم ځای کې میلاویږي؟ ته سهار لاړ شي، شپې راشي، صرف 100 روپۍ دې به جیب کې راچولې او راشي، او ورکړي دي څومره ډېرې. د 100 روپو مقابله کې تا څومره څه لګولي؟ بدن دې خپل خراب کو، ځواني دې ختمه کړه، وخت دې ورکو، میلاو تا ته څه لیاله شو. او د علم په دې یو وړوکي مجلس کې چې ته کښېنې، لوی څه به د ځان سره ویسي. نو د دې مجالسو او د دې علماو کوم چې ژوندي دي د دوی قدر کوئ، مخکې د دې چې دوی دنیا ته لاړ شي، بیا به دوی پسې هم نظمونه جوړوئ. دا ما ته پته ده، هر یو چې لاړ شي بیا پسې نظمونه او شاعري او هی هی او تصویران او پلانې لاړ او هغه لاړ او دغه لاړ او داسې لاړ. دغه دومره اهم نه دي څومره چې د علماو د علم نه فایده اخیستل لازم دي. الله دې موږ له طاقت راکړي چې د علماو د علم نه فایده والو. هذا والله